السلام علیکم کتونکو مراد علي خان یم د شپې نیمه شپه ده د ډیوټۍ نه واپس کور ته روان یم په دې لاره راسره یو ملګری میلاو شو د ده فضل نوم دی دا تاسو وینئ دی د سوات اسلامپور نه بره یو غر دی یو ګنټه لار د اسلامپور نه هلته مې کور دی نو ما ورته څنګه حالات څنګه دي دی دلته یو پرایویټ سکول کې چې دی څوکیدار دی دا فضل چې دی د پرایویټ سکول یو څوکیدار دی نو پرایویټ سکول نه هم بند دي لاکډاون روان دی دغه شانته کې د دوی تنخواګانې چې کوم دي هغه هم بند دي سکولونه بند دي تنخواګانې بند دي تنخوا درته نه میلاو شوې که نه دی میلاو شوي سکولونه بند دي نو بس ته کم ځای نه راځي هر څه بند دي ښه دا راته ووایه چې په دې دومره وخت کې خلک ګرځي غریبانو خلکو باندې رحم کوي پیکیجونه پې تقسیمېږي د اوسه پورې تاله چا څه درکړي هېڅ یې نه دي راکړي چې په کور کې د څومره ماشومانان دي دوه ماشومانان دي زه یوه مې ټبر یو د کور والا دوه دي ماشومانان دي نو څنګه راشن چې به دې نور تنخوا به دې واغسته میاشتې راشن به دې کور ته وړو نو اوس دې میاشته کې دې څنګه چل کړی هېڅ هم نشته چې بس تنخواګانې بند دي او سکولونه بند دي نو هغه کم ځای نه راځي ټیک ده نه نو راشن په کور کې رزق برابر دی هېڅ نشته چې هېڅ نشته هېڅ هر څه ختم شوي هر څه ختم دی را سره ولاړ و ده راته وی چې یاره ما ته وی چې یاره زما سره نو ما سره خپل د وس مناسب هم لږه مرسته وکړه او دغه شانته کې په کور کې دوی چې دی راشن ختم دی او ډېر غریب دی عجز دی او دغه شانته پرایویټ سکول نو چې څومره نور کلاس فور دي څوکیداران دي هغه هم دغه شان بېوسه دي نو په هغې هم نظر ساتئ او دا فضل دی د دې سره د دې علاقې که څوک د ده سره مرسته کولی شي دی د اسلامپور دی او زه نمبر هم تاسو ته لیکم په دې دغه کې تاسو بالکل د دې سره رابطه کولی شئ او د سره خپل مدد چې دی هغه وکړئ ډېره مننه